السلام علیکم. زما خوږو ورونو بیگانو، او ما ته د معدې لږ تکلیف و، نو ما انګریزي دوایانې ډېرې استعمال کړې وې خو هغې ما داسې پیدا نه وه راکړې. نو دې جلال خان مارکیټ کې حکیم صاحب لرالم د چمنی نصاره والا نه چې مخ دن نه راشي جمع سره پی وسې دکان دی دواخانه ده ګل دواخانه، نو دنه ما د معدې سې ته ویوړه زما سر کې به مې چای وڅکله او معدې به مې بخار کو، ترخې ترخې اوبه به مې خولې نه راتلې او پر گیس به مې و په سر به مې سړه در راته. دغه ته وایي چې زه دلته راغلم دنه ما د معدې دا پکه استعمال کړې ده، دا پکه ورته وایي معده غوندې ده وایي ده. نو الحمدلله اوس ورسره ډېر ښه یم چې پښمني وخت یم، دا روژه ما د پښمني نه پسې واچوم او تلې او پسې اوبه وڅښم. نو سهار کې پی زما نه هغه معده وسوځي نه مې خولې له ترخې ترخې اوبه راځي او الحمدلله زما ته به ډېره پیدا ده. نو داسې رونه بیگان به چې هغوی مخه صاحب دا د انګریزي دوایان استعمالي خو هغه ولې پیدا نه ورکړي تر یو تکلیف سوا کېږي. خو زما تاسو دا یو ور ده چې دغه دوایان انسان کې فرق پیدا کوي او ښه کوي یې. نو څومره چې تاسو بیماری او دغه در کې ګل دواخانې ته راځي حکیمي دوایي استعمالوي دا به تاسو لا نقصان نه درکوي او پیدا به نه درکوي. نو انشاءالله زما تاسو دا عرض دی چې تاسو دې دواخانې ته تشریف راوړئ. ګل دواخانه سجاد خان مارکیټ کې تنه دکان دی، جمعه سره دی جلال خان مارکیټ کې، سوري جلال خان مارکیټ کې دکان دی. تاسو دې تار وخت تشریف راوړئ. شما ته چمنی نسوار والا سره خوا کې تنه دکان دی.